السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. نن موږ یادو چې څنګه کولی شو د کمپیوټر د بیکګراوند پکچر چینج کړو. نو اول به تاسو رایټ کلیک په سکرین باندې وکړئ او پرسنلایز ته به راشئ. د دې ځای نه هم راتلی شئ او د سیټینګ نه هم راتلی شئ. پرسنلایزیشن دلته بیا په تاسو په سپوټ لایټ کې اوس زموږ د پکچر ته به تاسو راشئ. اوس پکچر کې نه دی، دا خپله وینډو عکس دی او دا عکسونه هم اول نه په وینډو کې موجود دي. نو تاسو چې هر کوم انتخابوئ، لکه مثال زه دا انتخابوم، کلیک به پرې وکړئ. بیا چې زه کله دا منیمایز کړم دا ما سره راغلی دی. ښه بیا به تاسو سیټینګ ته راشئ. دا بیرته خپل حالت ته کوم. براوز چې ووهئ تاسو، دې ځای نه به تاسو خپل د سپیسي عکسونه بیکګراوند ته ورکولی شئ. او که مثال دې ځای نه که صحیح نه راتللو، فټ کولی شم، سټریچ کولی شئ. لکه مثال زه یې اوس تاسو ته وښایم. ښه سنیپینګ ټول ته راشم. سنیپینګ ټول دا زه دغه کوم او دا به یې سیو کړم. دلته ښه دلته به نوم ورکړم ټي. دا به سیو کړم. بیا به راشئ تاسو پرسنلایزیشن ته، براوز به ووهئ، سکرین شاټس ته او ټي باندې به کلیک وکړئ. سلیکټ پکچر دلته زه رایټ کلیک کوم او ویو ته راځم. شو ډیسکټاپ آیکنز دا ما سره اوس جوړ نه دی، ما خو د اخر سر نه سکرین شاټ اخیستی و. نو راځئ دلته یې سم کړو. فیر اول به یې فټ کړو. فټ کې هم دلته تور ځای دی لږ. ښه راځو بیا سټریچ کړو. سټریچ موږ سره لږ جړ ښکاري. ټایل یې کړو. ټایل موږ سره بلکل صحیح راغلو. نو تاسو دې ځای نه ټایل کې هم جوړ راغلو، سنټر هم دی، سپین هم دی. ټایل پکې ما هر عکس کې چې دا چک کړی دی دا پکې صحیح راغلی دی. ښه نو دوستانو دا زموږ نننی درس. خدای په امان.